تراب تراب لك تي نسيل تراب سب يعني خبر هذا چتاسو خپل ځان ته د دغه تخلص انتخاب کومه سلسله کومه خبره تاسو بیان راغې په وجه سره کړای دا نو تراب سب تاسو په خپل کلام چې تاسو د نظم یا د غزل یا د ربایانو یا د ټپو تاسو کوم قسم شاعري په خپل پسند کو او خپل کړی دی زه خو جی غزل چې دا ډیر پسند کوم صحیح نظم د مجذوب صاحب نظم چې دا هغه ډیر خوشی خو په اول لغه چې دا ماته غزل مزرا کوي او په نظم چې جی په نظم چې د مجذوب صاحب چې کوم نظم وي هغه وجه دا وي چې د مجذوب صاحب په شاعري چې د موږ چې کوم مروتوال د مورنۍ زبې ټکي دي هغه ډیر زیاتې پچې ما خپل جی خالص ټکي پچې ما خپل زړه دا غواړي بلکې دا مې کوششي چې زه وایم چې موږ مروته د خپل د مور چې کوم ټکي دي هغه وړاندې ټکي جی چې چې اورک نسي او په دې چې یو مجذوب صاحب او یو عمر دراز مروت صاحب خدای غری کی رحمت کی هغه ډیر دا کوشش کړه دا چې د موږ د مروتوالو هغه زاړه وړاندینی ټکی هغه استعمال کړی دی په وجه باندې د مجذوب صاحب نظم ماته ډیر مزرا کوي جی تراب صاحب تاسو به د خپل کلام نه خپل خپلوار ودونکو ته یو کښلا غوند غزل سو انتخاب کړای چې به دا د غزل یو څو شعرونه چې دیغه نمخ چې د سرو زرو په پنجره چې زر خوراکه د سرو زرو په پنجره چې زر خوراکه له صحرا یوې دانې نه صدقه سا واجبا او چې انسان پکې غلام د بل انسان وي چې انسان پکې غلام د بل انسان وي زمانه دې زمانه نه صدقه سا زمانے دے زمان چی انسان پکے غلام دبل انسان وی زمانے دے زمانے نہ صدا کسا او سترگے اوجدے د گمبلے دلن سترگے اوجدے د گمبلے دلن زلفے اوجدے بخشنا زلفے اوجدے د گمبلے دلن سترگے مروت و صحرا گانی دی واجبا زلفی اوجده د گمبلی دلن سترگی مروت و صحراگان دی خدای دی لازوال کړی تا صفا حسن خدای دی لازوال کړی تا صفا حسن موږ درته دغه دعاګان دی دا یو څو شعرونه تراب صاحب پخپل شاعری چې هم تاسو د مروت ذکر وکړو نو را درمو به تاسو پخپل هم مروت یو ځکه چې د لوخیل علاقه چې د پیور د مروت علاقه ده او نور آس پاس دا علاقې ټول مروت علاقې دي نو مروت شاعری د کومه موجوده شاعری چې ده تاسو ار و هغه چې هغه متعلق تاسو څه خیال تاسو ګوره جی یو وخت په مروتو چې فوک شاعري موږ ورته ویلای سو عوامي شاعري بوا صحیح دی لوبو شاعري بولا جی د دمساز مروت ته په خلی باندې با موږ مروتو ار ودل آس پاس علاقو چې به خلکو ار ودل یو دا اوس دا موجوده د دور چې کومه شاعري د درس عبدو هغه مهنتو بزوان چې دا برکتی چې د موږ مروتو چې کومه موجوده شاعري ده هغه په داوی سره کزو وای چې نن له پېښور له کوټې سره په مقابله باندې روانه ده او برابر به زبدا وای چې لکه برابر روانه ده د موږ مروتو شاعري او په دې چې به بنیادی کردار ده د مشرانو د مجذوب صاحب دو د درس صاحب دو د دې مشرانو هغه مهنت په پچه زمان چې شاملې چې په موږ مروتو چې داسې کوشلي کوشلي شاعران د جدید د غزل نن موجود دي لکه علیل صاحب دو
کزه تا ته وای چې د موږ دلته نورنګ چې ملګری د زاهد امین زاهد بای بالکل چې دغه غزل توار وي ز په خپل په ذاتي غسرا چې سوچ کوم مطلب زه دا وای چې هغه خلق دا چې کوم دی غزلا خلق دی هغه لشک دی خپل د تعصب چشمه لري کی نو دا موجوده چې د موږ کوم مراتو شاعری ده هغه انتهایی کشل ده او ډیر الحمدلله په مخ باندې د موږ مروت موجوده شاعری روانه ده تراب صاحب تاسو په خپل ترنم جی ترنم تاسو چیرته په خپل تاسو ترنم جی ترنم ما اصل فیلډ د ترنم د جی ترنم کوم صحیح او په دې خپل شاوخوا علاقو چې څومره مشاعرې شوي هغه ته ترنم دپاره د ملګري بلنه راکوي او شکر دی دا ملګرو مینه دا خوښوي خصوصا زه اکثر د بهلول صاحب شاعري ماته چونکه مزه راکوي نو د ده شاعري اکثر زه په ترنم باندې وایم تراب صاحب ترنم به خامخا تاسو موږ ته نن پروګرام چې پیش کوو ځکه چې ترنم تاسو وویل چې موږ اکثر مشاعرو ته هم ترنم دپاره درومو نو موجوده وخت چې تاسو داسې کوم شاعر ده مخته وخت کې تاسو ویل چې درد صاحب شاعري نن زه ډېر زیات متاثر وم درد صاحب شاعري مې پسند کولا او غزل مې کا شروع کړی دا کا پسند کړی دا کا ور ودلې دي کا ویلې دي درد صاحب نو موجوده وخت داسې شاعر چې هغه نن وخت وي او زمدای وي او تاسو هغه نه متاثر و تاسو ها بالکل جی زه دا سوال خو یو روایتي سوال ورته ویلې سي اکثر ملګری پوښتنه کوي بالکل په موجوده د مروتو په شاعرانو چې د اقبال بهلول صاحب چې کومه شاعري ده هغه ماته انتهایی خوند راکوي ډیر خوند راکوي او د بهلول صاحب تقریبا شاعري ما یاد ده ډیره مې پسند ده وجه دا چې د بهلول صاحب په شاعري چې چکم خواند تصوف په لحاظ سره زبدان و چې خپل قابل سړای دا کوشل غزل لیکي او موږ فخر پکو چې د موږ مروت یو پہچان هم د پدې وخت بالکل نو تراب صاحب د بهلول د بهلول صاحب شاعری او د درد صاحب شاعری د درد صاحب شاعری غزل چې آتا سو پسند او د بهلول صاحب شاعری غزل تاسو پسند نو د چې کومه داسې خبره ده چې هغه په وجه سره یا کوم داسې فرق ده تا چې محسوسوي چې د درد صاحب شاعری او د بهلول صاحب شاعری چې د بهلول صاحب یو شعر ماته په دې وخت یادېږي چې د غزل نا و سنگاره بهلول یوړه په تیاره د غزل نا و سنگار بالول یوڑا تیارا مجذوب پروت و درد هم ناست و بخاری افگار ولاړو د غزل نا و سنگار بالول یوڑا تیارا مجذوب پروت و درد هم ناست و بخاری افگار ولاړو د درد صاحب په شاعری چې کوم ماته خوند راکاو درد صاحب شاعری انتهایی پستا صحیح خوږه نرمه ارزان بالکل دور ارزان چې یادولو چې په ویل ډیر جیا لکه یو عام سړی چې د شعر وای لکه یو شعر ما ډیر خوند راکې دي درد صاحب چې هر یو خلای په ما ګران ده خو جانان خو می جانان ده اوس دا لوی خبره ده خو په معمولی الفاظو چې در صاحب بن کړی دا او د بهلول صاحب شاعری چونکه ما تاسو مخ شعر زو کړلای چې هغه په تصوف لیا سره ډیره خوشلې شاعری وي د بهلول صاحب او موږ هم تعلق لدی فیل سره ده نو د بهلول صاحب شاعری ما ته په دې وجه باندې مزه راکوي دوه مدا چې بهلول صاحب شاعری په موسیقي سره چې کوم خوند کوي او دوه مدا چې په مروتو چې د غزل رجحان د موږ مروتو فنکارانو غزل ته رجحان کزه وای چا ډول د نو د بهلول صاحب شاعری دي صحیح تراب صاحب تاسو په خپل
چور غزل لیکلی دی ستاسو غزل پسند دا غزل دخل دنور ول مو پسند او په غزل فیل چې نو چور غزل ما خو تاسو ته مخ چار جوړ کړی چې زه سبقونه وای او ډیر فراغت نوی داس چیرې غزل نیمه غد در صاحب خبره چې پچا غزل پچا کتاب نازل سی نو غد در صاحب خبره چې کله کله داسې ملګرو پښتو اپ چینل سبسکرایب کړو او دینا بادا د بیل بٹن اوویو چې موږ نوې ویډیو ستاسو ته ورسیږي.